نو ما ته وی کنه چې ما زما ګره پښتنه ما ځولا نه ما ګره زګره د خاندانې سره ما دې ته می ټلیفون وکړه او دې ته ما وی چې را لس کله ما بچی نشته دي تاسو راشه زما کاروبار بندي او زه خو دا ویم چې نن سبا ډوک بوک نه حجرن دي زما خدای نه ده دا یو هلک دی تاسو ته سویلو استاسو وای ببوم چې کینه ولا چاچی دا داسې چلو چې ما دې ته ټلیفون وکړو زه پخپله چې کوم دی د یو چینل سره وابسته یم ما دې ته ټلیفون وکړو مال مولانا صاحب زما بچی نشته زما شکر دی لس بچی دي بیا چې کله دې ما ته وویل چې مړه ته مه خفه کېږه کاري صاحب ما جاړه ورته چالو کړه نو ما ته وی چېرې په دې جوړې کې به یې راواچو ما دواړه طرف ته پیرې نه علم ما نه کړی ما چې کوم دی لک با کړی بابا جی صاحب مبارک چې کوم دی زه د هغه سره ما ټوله زندگی هغه سره تېره کړه ان د هغه د چې غلام په تور باندې زندگی ما تېره کړې ده شاهد بھائی بس دونه شعر دی کهنه چې اصل خبر دا ده چې ما کدی داسې ما ته پته وی کنه چې ځکه چې دغه ځای نه ما شل لک روپو ګاډی روان کړل ته رالم کنه نو زما صفکار سودم یو نه ما دعا قبلېږي اوس کنه ولې چې ته ما ته ده ووایه کنه چې الله فاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم ماته په خو کې راوس ماته دا ګیره پرېږده دا خو سړی نه شي دا کولی کنه د هغې په خوله مبارکه باندې ما ګیره پرېښوده هغه چې کوم دی بیا خدای پاک دې تا باندې خپل رحم وکړي داشې د نن نه ما ختم شو بس ختم دا دې وعده ختم او چې ماته چای وي بیا یې کړو رحمان ګل خبرې کوم ملکان بډخیلې نه زمون زنانه درغلی وی او ماته ستا نمبر را کړو و چې یاره ته دې سر دغه وکړو زمونږ لینډن له خراب دي د کاروبار د وریجو کاروبار مونږ کوو د ګودام او کارونه په ټپه ولاړ دي او تقریبا واته لس کاله وسو چې بال بس مې نه کیږي نو ما چې ورې زه ورته کور والا راته وی چې دا نمبر واله دې سره خبرې وکړه ما په خلک چې زمونږ ګاونډیانې دي هغې دې ورته ویلي وو که نه هماغه زنانو به بیا ورته ویلي ما که دغه چې زه درشمه کوی چې زنانه راولې چې زنانه در ولم که کور والا در ولم نه کور نه بغیر او کله کور نه بغیر نه کیږي دا کور ته څل پکاري خنو زه بیا در سره رابطه وکم نو مولانا صاحب زمونږ دا څه پته چا تعویزونه کوي ها نو ما کده در شم نو څه مسئله خو نشته دی کنه نه کیږي دا کور نه بغیر نه کیږي چې بندیزي بیا نه کور نه بغیر نه کیږي بیا کور ته بدرزم دا ځینې ها نو بیا سار لا بځه پتا ما شم کسه چلو ک مولانا صاحب څه ټایم ما هغه ټایم کې وبل دا شم زو اوس پاره جام هغې ټایم په دې ټایم پاره غي نو ما به کله را کته بڑخیل ته راتلې شي بڑخیل ته راشه کنه درزم بستا ده پاره درزم ته ها زه درته وایم مولانا صاحب ورې کده س کور کې سلا کوم زه درته وایم ها بس ما ته واپس وایي چې پیدا د هغې په صادق چې مهرباني صحیح شو سلام سلام علیکم نه پورته دی دغه د غره غاړې پنا دا پیر خوشحال بابا چې ورته وایي بس زه به ورته که ګاډی د سنی چې زه پسې ګاډی راولم خا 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 زه صحیح شو زه صحیح شو راشه خا لار وران نه ده کنه نه وران نه ده ځکه جوړه ده لار خا ګاډی راله شي خا ها او واو زه صحیح ده انشاء الله جزاك الله خير زه شم مکان تاسو ما ته ویلي لګ دا سره وځي ښه څومره وخت به راشه مولانا صاحب نو لګ ته په وځي کې چې لګ لیکل کو درو کوم بیا خا لیکل براته کې نوم مې رحمان ګل دی رحمان ګل او د کور والا نوم دې څه دی د کور والا نوم انشاءالله نو انشاءالله او
ان شاء الله چې نو زه چې معلومات وکم کنه ها داغه مطابق وزیر کړو کوم بیا بدرنګ وکم وزیر چې کله روان شي به تاسو درنګ وو چې زره ناموس زه صحیح شمالي سه بلاد کامیاب لره الله کامیاب کاله غوچا لګته د باندې پدړه باندې راهب کې او بشي او بشي مولانا زه د باندې دوا کار کوم کوره ما جی کوره ما وړو سره خبرې وکم صدا موبایل دی وړو نو ورکه کنه دلته نه په پوسټ کې څه څه وکړه ښا ها واه ورې ته په نر تا کوم ز کور ته ورنه ودم ښا هالو هالو السلام علیکم وعليكم السلام څنګه خیر و بس گڑبڑ خوب نہ بکی بچی نشتا دیا بس سب رہتا ہوا خبر پوچھ مولوی صاحب دا سے مسالہ دنو ما دا غوښتو ته په دې کې وایي چې مې تاسو ځخه خطرناک څه کوونه وو چې هغه سره بیا چې کوم ځای په وجود باندې اثر پلی وځي کنه اه واو نو نور مولوی صاحب بیا به څه وکړو په دې لپاره خپل ځان خپل حساب کتاب یې کول غواړي کنه بیا مولوی صاحب څنګه حساب کتاب دې ما خو لک پوي کا زه دې خپل دې ریری خپل حساب کتاب یې ځان خپل دې لپاره چې کوم ځای خپل حساب کتاب یې خپل کړی ولا دې په هغه طریقه باندې به استعمال کړي دا وایي کنه اه واو خرچه او پیچم را دی مولوی صاحب یار دا ټول په لیکل غواړي په بوش زعفران دی دی کلی نو دا نه سوچته کنه دا مسله یو دی دا بندې مسله دا بل دا مسله دا دا دی دا دی دا غدا مسله دی بس مولوی صاحب دا دواړه کارونه په خوښ شو په تاو شو خو شه اه واو او زما دا سوچته کنه زم چې خدای پاک دواړه کار په دې تاسو لوکي صحیح شو مولوی صاحب بس را شراته ها ان شاء الله کوشش کوم دا نه کو اوس ونه شو ټیم باندې ملاون شو بیا په سبا سال دا مل خیر سر ها دغه هم چې مولوی صاحب بیا سبا زما بیا دغه تانه سپټه پردر یو ډاکټر را لچاو خودل په دې ډبګرای کې کنه مزه مزه صبر وکړه صبر کوه نو مزه کو ویل چې را ته اوس کراچی صبر کوه صبر کوه صبر کوه مزه صبر وکړه او کنه کنه را دې خیر دې زبر پسې در شملتا صباح الحب لا يحب بشيء من عبده الا بما شاء وسيا كرسي السماوات والارض على امره بما وهو العلي العظيم ما بدل ايوه حدا لا مش
لا زعفران ده لومي أوردة زعفران ده دي زعفران ده كش ولد كسلو رودي فادي سلو رودي بدي فادي انا ما تي ريغو ما تي استايل دي ما بعرف كان ترى وقت او طال خديش كم دي ما سرنا جاوا كان يا ما قولي هذا ملاوشي هذا كل الكتاب هو ولا شيء اكاري ولا دي انا قري ولا دي وانت فهمت وجه فهمت ما تعرف سواس؟ لا سواس يا؟ ولا إيش؟ لا هذا ما سمعت. ما كان شيء سوي له. ما كان شيء ولا ما سمعت. ليش لاش يا بتي؟ مو نجيب شروطي يا أوت أنا. Start. Assalamu alaikum. Sir, khel, tikka, khel. Tapakhel lagban k? Tapakhel lagban karo. Dae om ban kichi da. Was pa kendra zhi. څنګه مختارم خیر دی شکر ټینګ الله دې خیر امر ګرو راته یې خو ډیر لري مو دلته یو پیر راغله ما په پیژنې یره تاسو خو پیژنې شاید څه وی ګنه شاید څه وی مڅنګ خیر دی شکر الله تاسو خو نه شته ما پراته یره بس د څه نه چې لګو اجازه دې څه دغه شی سړی خمه خفغان کی ګنه څنګه خیر شکر الحمدلله الله احسان ما کار به مقتلې څنګه دین یو خدمت کو په دې میډیا باندې الله دې خیر درکې الله دې عزت درکې خدای پاک دې د هر مشکلاتو نه بچي خدای پاک دې جوان کې برکت واچو امين الله دې د دشمنانو د دشمني د زور نه خدای وساته الله دې له خیر درکې الله اخوان ګل کاکا سګ بیمار وسو دا ما خدو دا له بیمار بیمار تاسو تکلیف سو څه تکلیف دې ته یاره جدي او ماته کاروبار مې لګ باندې ما لګې د پاره درنه بجي او جی سو سړي نه ما لاس کاله بچنه کېده لاس کاله لاس کاله دې ته مې ټلیفون وکړو او دې ته ما وی چې هر لاس کله ما بچی نشته دي تاسو راشه زما کاروبار باندې او دا زه خو دا ویم چې نن سبا ډوک بوک نه حجرن دي زما خدای نه ده دا یو هلک دی خجن ما خو موږ د ترپ نه خبر نشته مو خو ته د سند نه دې ته ما د سند ویلي لکه تاسو تاسو ما د خبره کړی نه ته صبر وکړئ تاسو ما د خبره تاسو ما کړی خیر کې نه مل ته نه د سند تاسو ما دې ته ما د خبره کړی چې ګنې تاسو باندې یت صاحب ذاتي د باندې یاد باندې سحر دې د باندې جوړ دې تاسو ما ویلي یو دې د باندې مسله د بل دې دا مسله د دا دې دې د غدا مسله دې یو دې د باندې مسله د بل دې دا مسله د دا دې دې د غدا مسله دې ما ویل تاسو او بالکل ما سره ریکارډ شته سي درته دي ماته چې په دې باندې سحر دي جادو دي ما سره ریکارډ ما ته وګوره لا اله الا الله محمد رسول الله په دې کلمه مې قسمه کدی ته ما دا ویل چې تا باندې تا سحر دي تا باندې جادو دي تا باندې تعویذات دي په تا باندې دا مسله تا باندې خبر اوره باندې مسله د بل دي دا مسله د دا دې دې دا غدا مسله دې
کم دیخ پل خبر خبر زما خبر دو خبر دو وس وکی دکنه کته زما خواله رات لشی زما خواله راشه اس خبر نشته ته دغه چې درچ م کوي چې زنانه را ول چې زنانه در ولم زه حساب وکړم ته په غل د کور نه کار نه کیږي دا ها او کنه نه کور والا در ولم نه نه کور نه بغیر نه کیږي کوم ځای کې تا کوري ها او کله بغیر نه کیږي دا پوسه څل پکاري تاسو کم کم کار کوئ زه زه الله گواه ده کنه الله گواه ده چې زما بغیر د ذکر اسکار نه ده د ذکر اسکار نه شکر الحمدلله زه په ورس کې چې کوم ده زر پرې کلمې وایم زر پرې چې کوم ده الا الله وایم زر پرې چې کوم ده الله وایم زر پرې الله وایم زر پرې چې کوم ده هو الله وایم بیا چې کوم ده زر پرې بیت سبقون انت الهادي انت الحق وليس الهادي الا هو زما چې کوم ده دا ده بیا دا غینا علاوه پیغمبر اسلام باندې لز در پرې درو شو بي کشل زر می وي زما دا دا ما کار ده خیال نه ده بیا دا غینا علاوه زما شکر الحمدلله د سيزه چې کوم ده دې کار نه ایم ناس زما کاروبار ده ماليشيا کې خل استاد ماليشيا کې مې زه ده شکر الحمدلله چې کوم ده هغه کاروبار دلته کې خدمت الله چا غوام در کړی څه شي یاره بس یو کسر لا کړو اسخه وا درته محمد سیو خبرو کوم جی وای زه د سیزما پروګرامونو بده کتل زه د سچا په سینې زما خی صحیح شولا خی زه به درته نخې در کوم چې کوم غلط وو خدای مخ نه وای خی زوی دی په ملیشیا کې دی خی یو رور دی په سعودي کې دی جرمنی کې دی سعودي کې دی یو او جرمنی یو په جرمن کې دی ماشاءالله صاحب جیدا دی الحمدلله شکر الحمدلله اس یو خبر کوم زما تاسو سره دښمنی نشته جی جی زما د کلمې رور جی جی ماشاءالله په سنت برابر جی جی علم غیب الله تعالی نه دی ورکړي نه دی ورکړي صحیح شو نه دی ورکړي تاسو ما سره ثبوتونه شته خجی شته ټیک شو جی تاسو له سورځ مخکې ما زنانه در لګلې وي کم زیاته التا کور وخت یو شو یو سلور مېشته مخکې زل کې سونو کې ګیو نه یو منټ خجی کم زیوي زه خو خدای تعالی یو فقیر ما محمد یو ملنګ ما یو فقیر ما زګه چې ما ټول عمر ژوندګي چې کم ځای خپل رب ته سپارې ده زه دنیا نه ما چې کم نه لاس را دغه کړی زه خپل رب ته چې کم نه متوجه ما او کته ما من دا دروغ راړی کنه او ته ما چې کم دی لکه دنیا ته چې کم دی ما مختورن کې او ما ته چې کم ما دروغ جن کې تا نو قسم په خوده دا یاد وساته چې الله بستانه ستاسو سزا باندې نه الله واخلي دا دونه تاسو ویل شم محمد خان تاو جی چرې بم زه د یو مسلمان د بی عزتۍ کوشش وکم چرته بم نو کوم تاو جی او نه داسې په چا په سیور زما سنه خضر کړی چې یو زوی دی په ملیشیا کې دی یو رور د سعودي عرب کې دی یو په جرمن کې دی صحیح ده د غوانه هم در کړه دغه غلطی نه وي نه غلطی خو پکې نه لوخه خو خبر نه نه یو مې خبر نه ما خو ته کې خدا به ما ته چا ویلی صبر وکې زه درته وې ما دا وسړ خې کنه لکه خو مې وره نه نه دا کار خو وکې لکه ما خو وره کنه دا به ما ته چا ویلی کنه زه خو بزر نه مې بالکل به چې زستا خواله درتلم تا به چې خو چا براته لا رسیدې کړی کنه بالکل منی کنه منی ته چې خو زنه شم درته کته ځلې دلې په ویډیو غان کې ودی کتل بیا براته خلکو دام ویلی چې د په کم کم طریقه کار کوي منی کنه منی منی کنه منی بالکل صحیح ده راته ویلی خلکو کنه دغه نه خیمم تاسو خو دلې خو زما خپل سوسولې چې کلا لس اته قسمه ته یو سړی کمپلین کوي بیا په ځکار کو تاسو نه پټول کورنۍ مخفره په دې کار باندې ډیر څه خبرې مې ما نه خو ما ته مخامخ چې داسې کده چې څوک نشته ما دښمن نشته چې ما ته او بل ځای خبر زه دا کار کوم نه دا یو مې زه یو زه دا خپل نه شاید بھائی زه دا خپل قسم په الله دې کده کار کوم زه مونږ تاسو د کور سره خجی پولیس امر سره تاسو ته چې مونږ کالو خجی کال مو کو کنه دا نمبر پولیس امر سره تاسو یې چلته بدر تک غواړي دا کور به کتل غواړي اه وا چرته چې ټیک شو جی بیا زنانه وی تاسو ورته هوایی مخلوق دی کم ځکه ا ریکارډینګ شته دی ما ګورم ما دشنه ما ګوته ما دا خبره وکړه چې کله د ماشومان چې کله د ماشومان مسله راشي کنه د شین کېدو د ځای کېدو نو دا د وایي مسله دا خبره خبره وایي ها خجه وایي تاسو ماته تاسو چې کم کار کوي اپ کم طریقې کې تاسو سره پیریان دي نه ما سره نشته پیریان نه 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 بیخي بیخي زه د پیریان دی باندې زه په دې باور ساتم زه د الله په ذات باندې باور ساتم د الله په ذات باندې او دا کوم خلک چې د پیریانو دا وی کوي یاره دا خو ټول ګنګ کفي د قسم په خدای بس ته دا پته لګی چې پتا جاده نه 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 د الله د ذات نه جی جی او بل اولیاء خوشت کنه په دنیا کې سبا اولیاء خوشت کنه چې اولیاء چې کوم دی لکه اولیاء کرامي
نو هغه چې کوم نه د خدای پاک ته سوال کوي زاری ورته کوي نو د خدای په زاری باندې کار کوي دعا دعا سره سړی کولې شي لکه دا خو چاته پته نه لګي چې په دې سړی نه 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 تاسو ته څه ویلو اوس تاسو وایي ببوم چې کینه ولا چاچی دا د څه چلو چې ما دې ته ټلیفون کو زه په خپل چې کوم دې دا یو چینل سره بابستای ما ما دې ته ټلیفون کو مال مولانا صاحب زما بچی نشته زما شکر دې لس بچی دي دروجن د خدای دشمن دی ما دا خبره کړی کنه زبده پیریان پاسوم کنه نو زبده درته متینې په دې جوړې کې به چم وړم کدا دې راته نه ویل ما ته وای واغو ما ته ریکارډ تا او او بالکل بالکل ثبوت ورته وړاندې کوي ان شاء الله دې ځان سرویس هم په هغه بچا ته وړاندې کوي ان شاء الله دې ځان سرویس هم په هغه بچا ته وړاندې کوي ولی ابو خاصو جولې کې د سې چلو چې دا چې کله مونږ راوسونه ما هغه دا هغه دې ان بون هغه درمسال کار وکم مې لاسونه خپل کا مالیارا په خیر راغله مونږ ته ویلکم خوش آمدید ویو سړی میکینو خپس سور کې دی دلته خپل منځو کو عبادت وکوم مونږ د اغه تصویرانه مغستی دي بیا د دې چپلو د لاندې او د باندې ام مونږ تصویرانه غستی دي مونږ یو کار کو اغه مونږه مطلب تر سو به چې کله دی ماته ویل چې مونږ ته مخه پکې کاریسته به ما جړه ورته چالو کا نو ما ته چیرې په دې جوړه کې به راواشو ما دواړه طرف ته پیری نه وکړه لکه تا او د دې او د څه بيدان سره وې سم تړلې ما سره ریکارډ پروت دی ریکارډ پروت دی خیر دا دا خبر نو تیر شو زه موبایل لته زه خبر کوم جواز محترم دا کوم خلک چې وي په قبر کې تعويذونه دی روباس یا قسم په الله دې کې منم ستا جی جی چې کوم خلک وي زه نه منم کوم خلک چې چاته وي په تا جادو دی نه منم نه دم درخو هم مسلمانان اجازه من ایمان دی زخپل نه دی شاید بھائی جی زدا الله په ذات باندې یقین ساتم بس او دعا رب ته سوال پورته کوم لاس پورته کوم رب ته د شپې ورته پر یاد کوم جاړم ورته تاسو لاغ ورځ یو وا چادر کړو دم درخو خی ورا کړی وا خی را کړی وا یو ملګری مې ودا د بیګاړ کې را سره ناشته دل دی دغه په سیم نه زو ورا خو د انسان خپل واسطه تا ته ما د دې خوراک د خوراک کنده خوراک کنده دغه خوراک کنده دغه خوراک کنده کمال راځه تر کور پدې کې ما ته کوم ما دې دنه دې کور خبر اور شهید بھائی ته هو امجد دي کنه صبر وکړه دې ته ما دا وځي په وي دې ته وګوره دا سې لیکل شوی دا سې هر د پاره دې ما کار باندې کنه ها دا شي شه 410 دې ها راګه ها دا د امجد او تعویز سمانه لري دا دا دې ته وګوره دا چې شه دا وځي پښوا دا وځي ګوره دا وځي پښوا دا وځي پدا دا چې کوم دې د کاروبار د باټه دا کاروبار د فارې چې کوم دې باټې دا باټې دا لوځي شه امجد دي ها ها یا الله یا عزیز دا د الله نوم دا الله نوم دی ها لا باتي لا باتي لا باتي خا صبر صبر کا صبر کې من دا پکې ساختونه لا اله الا الله ګوره ما پکې لا اله الا الله چې کوم دې صرف لیکلي دا دې نو چې لا اله الا الله نشلې انکار کوي کنه پھر لغا شاید بھائی لا اسم لا اله الا الله نشلې انکار کوي دا مسلمان نشو بیا کتون کو زه همیشه چې کوم پروگرام کوم په دینیت کوم کم خلق چې شرک یې نو زه د شرک مخنیوي کوم محترم وای چې بالکل کم سړی چې تا توی پتا جادو ته نو دا دروغ دی کم سړی چې تا لا تعویز روبا سی دا دوکا دا فراڈ دی ځکه چې علم غیب الله چاله هم نه دی ورکړي بغیر اولیاء له خدای پاک کرامات ورکړي پیغمبر علی السلام باندې چې کله جادو شو هغه وخت اولیاء له الله کرامات ورکړي په کرامات سره الله پاک علم کړی دی ان الله پاک نه دی الله پاک چې کوم دې چې کله کرامات درکې کنه نو بیا به ته خدای پاک بتا ته دا انسان په وجود کې دنه ارسخ کاری دا به کار کوي تاسو علم کړی علم باندې کړی جی ما چې کوم دې لک با کړنې بابا جی سم مبارک چې کوم دې زړه هغه سره ما ټول ژوندۍ هغه سره تیر کړل ان دا هغه د چې غلام په تور باندې ژوندۍ ما تیر کړی دا غلام په تور باندې او چې صدا سونه ذکرونه دي کنه نو دا ماته دا غذرم نه ملاو دي بل دې الہ الا الله محمد رسول الله چې ما ته ډیر ذکرونه په خوب کې راځي دا وظیفه دا الله په نومونه کې چې دا دا په خوب کې چې دا وظیفه وکړه دا وظیفه کوه دا وظیفه کوه دا رب ان دا دا خدای دې طرف نه احسان دې ما سره بس بل نه خبر اوري جی ان زه په تاسو به په قسم سره خبرم چې لا اله الا الله محمد رسول الله
چې دا ګیره ما پرې خوده کنه دا ماده نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک په خوله باندې پرې خوده دا ماده نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک سره ملاقات شو ما او هغه په خوله په خوب کې باقي ما ته چې تاسو دا ګیره ما خرابوي نو دا هغه ورځ نه سمره شکرانه لید دا چا دی ان قسم دې کده ته ما دا ویلې چې دا مال دونه پیسې راک ما ته ویلې ته پیسو د پیسې خو ما ته ونه ویل او پیسې براله د څه چل چې څو کسان ته مې کارونه کړی ورنه تختې دلی دی کنه او بیا موبایل لا پسې بندای کنه خو زما په دې زعفرانو په مشکو خرچه کیږي مال مولانا صاحب ستای څومره خرچه کیږي د یوې نوالي د شل زر روپو پورې زبې درکو ته چې خزه سړې نه پیژنې کنه د دې کې وس خزه نه سو ته نه پیژنې سړې ته نه پیژنې باقي سره ما سو کنه د چا په چا سره دی غیب له الله سره دی کده دې سره دی زه خو په دې خزه ما کاشته او دې زما د خزر سس کار چې ترې خزه لا وېسته چې هغه ته خبرې وکم کنه نو خبر ده د خزه سره څو خبرې کوي ما وته دا خبره وکړه ما وته دا خبره وکړه مای ک دې باندې ته په دې باندې جناتو مسلې پیریانو مسلې یاد نور سم مسلې نو ما ته بس صرف دې خبره ما ته زه نور د خزه سره دا بس نه کوم زه دا خبره تا سره ثبوت کشته چې پیریان مزه جوړه کې اوسم نه ما کان کی تقریبا چراغلی ما ویلو کړه ما ویل چې په چاچی باندې پیریان دي اسی وی دا چاوي تاسو ته ویم خای مور او پلار چې د انسان نه خفای او راغلا رب رب کریم ته خفای تا نه مور او پلار خفای دي ته مانه تا نه خفای دي نو زه خدام مور او پلار ګوره شاید بھائی شاید بھائی لاله پوداسه کې ناسم کلمه ته تیرم لا اله الا الله محمد رسول الله مور میں وفات تھا مور میں وفات چوہے تھا شکر الحمدللہ دا مور پسما پنزل لس لاکھ روپے والا گولی ان اسقاطونا خیراتونا ٹول پسما وکلا زما چکم دے جرمنی کے روز دا بس روپے نہ گولی زما پنی شے پدی ملیشیا کے دا مار روز دا پیسے روپے نہ گولی پدی چکدری بازار کے دا کان دی اگے بس روپے نہ گولی شکر الحمدللہ ما پسے گولی ما بچ خپل کار گڑے پلار می دے یو سور جو وشوی یو سور جی خبر تکو تا کو کی خما خما مسئلے راجی تا پلار روز جی مسئلے راجی زتا سر رو نہ نہ رو بلی زانا اف چاہیے بھائی زتا نہ دے قسم دے کہ تا قسم دے تکو بس تا دو ما زستا جی کم دے ضرورت کرور رو دے ما کپلار رو پلار وی کار سچ سخت ما تا سوی اقزا کو ما کار ما کو نہ شاہد بھائی اس نے ما خول خود نہیں خلق راجی سوال لفار ما تو ما تو دعا وکن ما خول چ سر راجی کنا اچھا شاہد بھائی چہ ما خول سر راجی کنا ز پخڑی مانی چ اس کم ز پہ روٹی خرم ز پہ ار یو کار پہ کم ز چ کم نے مریض سے کم دے کور تر سو ما کنا چ خبر کم اچھا خبر کم نو چ سر ما خول راجی کنا نو اس ہم شاہد بھائی چ دخو دخو ډیر بے مناسب خبر ز کی ما دا کور نہ ما د سی رخصتی کی نو د سی ما دا کور نہ نو دخو میو ډیر د کمزوری خبر دا پختون والی خبر نہ شاہد بھائی دعا بل خبر دا تعویز بل خبر دا لکه ګوره مون خدا منو کنه آیات منو کلمه منو خدا ابجد یو من دا خو صرف د کتاب مسله د کتاب منم دی او یی کتاب خو کدی کې لال شیدا شرک دی کنه صرف پنځدو ابجد شرک دی کنه اصل خبر دا کنه شي اصل خبر دا کنه اسه کو سره د مانځه د پر اوس کې کنه کوي بالکل جمع او اوس وکنه مون بو کې چاو د سینې کنه مون بسنګ نه صرف ابجد باندې خبر کو دا خو د قران نه دی کنه تعویز بد الله په کلام دی الله په کلام نو دا ابجد چې شو شرک شو کنه شو شر پشیر کی ناراضی شیر کی ناراضی شیر کی ناراضی ناراضی شیر جائز دی ابجد لیکل نو اصل خبر دا خو پدې شو اصل خبر ما ته چې ګور زما تاسو ما چا سرم چرته پیر سره دا یاد ساته زه خود ته چې اپ پویم پروگرام به لازمی راځي زه دا ویم کنه زه تعالی نږدې یو مثال در کوم احد بھائی چې دان دے ګور دوست دشمن خور سړی لري هغه جی بالکل مارو ورو غنا دا ورو دې غنا بالکل قسم دې لو کې وای کپلار وای کس سنگ وای هغه څنګه منم دا کار پرې دا کار مکوا نور مکوا ګور خپل عزت نه کوم کنا زتا نه کوم کنا دواله راضی کنا زتا ته ما زرر ته ما چې سړی تاله دوا راضی چې مال دوا کوي دوس پیړې و زه دې پویو مکان یو دوس پیړې و خام مې الله نه تاله رال له ورته مور فلار دی ژوند دی مور فلار خوشاله کا ته مور فلار نه دوا والا پنځه وخت مونږ کوا او چې کوم کار دې نه جوړیږي را پاسا او بتاجد کہ اللہ تا ډیر ډیر جاړه دا ته مو دا خبر ټوله ما شاید باید ته وګړي چې زه به سوال کوم در رب د پای نه ستاله به در رب نه غواړم ما خو ته نه چې زه تعالی کوم دا کار ما خو ته چې در رب نه بدل غواړم رب ته بدل فریاد کوم رب ته چې کوم نه چې ما سونه وس کی زه به خپل وس مطابق خپل خدمت کوم خدام د الله بنده دی او زم د الله بنده ما دا دې ما سره کینی ما چې کوم دې قران پاک ویری دی دې لپاره مې آیت کرسی ګډه وډه ویله مل پرې چې دا ما باندې داوونه کی مونیا کودری نورظلم پیک اکبر شروط صلات پورې ما کتابونه ویل دي دا د ماسر په علم کې کینی کدی زم ملامت کوم بیم زمنم خو دویم خبره واوره زم خدویم خبره واوره شایسته دغه خبره نه کوم زم ما د ویب سر دی نه نه
زما د وایپ سره کنه دی ته ما ویل چې ورګه زدم وایپ ته وایپ ته ورکه چې ما سره خبري وکي زله دې نه لاړ مخپل کور ته کنه ما ته چې اوس ملیر ما سره ملمانو ما سره تاسو ناسوي زلاړه ما اغه ته ویل ملتور سره خبري وکه قسم په خوده ما ته ویل دا شرک ګردا مون نه منو ما ورته ملته نه منی دا شرک باندې بل الله دې نه خوشاله شي د الله رسول بده نه خوشاله شي ما دې ته ما سوي ما ویل شي چې زه د خو سره نه ملایم سپه خبر ما د خو سره کار نشته شاید بای ولی چې په شریعت کې چې کوم د خو سره کې ناستل پاسې دل چې کوم دا ګناه ده ته به د څنګه وی چې راوړل تا نو ما خو د جام د پاره اتل ما نو ما خو دا نو ما چې تا به کنده به وای سیمون زما قدر عزت کوم زما زی ته زما په ځکه چې اوم خلې زی ډیر قدر کوم اوس چې کله په شې زو درغلی ما صحیح ده کم چې دا منهاج القرآن عاجم د الله سي بالله ور ولا اگر اغلی د شپخ سي بولی سي برغلی و زو درغلی ما صحیح ده زو دا ډیر قدر کوم خو به کنده به وای چې چرته دا نه ویل چې اغه د خپل کور زنه چرته ځان سر پکټ کینه کینه او ما ته وای چې پیندل سره دا به کنده به وای شم نه زه ته ما کنه دا به کنده به وای شم مورې زه د مورې نه دا کنه ته لاړ شه دا غوی د زمون نه تاسو کوم متعلق بیا به تاسو زما ریکارډ اغه وي چې دا سره څنګه سره ده دا سره پاک ته کس خاله قدم باندې لا نړی کنه نو تا څنګه بیا وځنه راو دي یو کار وکړه دا یو مې چاته الله گواه دی الله گواه دی الله گواه دی چې پدې پدې کنه پدې کې رب عالم دی رب عالم دی رب عالم دی کنه شاهد بھائی رب عالم دی کنه ما په لړ کې سره غري کنه تا نو پاکي باندې خدای پاک عالم دی کنه بالکل ما خو صرف دې لپاره کوله چې تاسو چې کوم دې دا صرف دا سوال وکم بس یو منټ دا فریدو دا خبره پېښه روان شي کنه ټول دا ریکارډ زموږ سره محمد سے محمد خان دا ابجدو کار چې کوم دې دنیا ته ویل غوړ خپل غاړه خلاص کړه کوم خلک چې دی لزی دوه ته وای دې کې حقیقت سره یاره سبا سبا د دوه ویه مکان شي لکه زبته دا خبرو کوم شاید بای چې لکه ما به بده ګناه نشته کنه که ګناه زګونه ګارې ما ته وای چې دا ګناه ګارې ته خیال نه ده زګونه ګارې زګ چې کوم زدا شرک نه زنه انکار یم زدا شرک نه انکار یم زدا شرک نه منم سره نه زدا شرک نه منم سره سره نوم تاسو دې نوم ته پوسه را نه کړو ما ته و چې راستا سنوم سره ما ورته خپل نوم واغو سم ما نوم رحمان ګل دې ما نوم خدا نه دې دا خزه نوم می چې کم دې نصری نه ده په نوم هم سکول ها جی د نوم ته پوسم سره نو ما دې ته دا وی کنه کما کړه جناتو مسلې پیدا پیریانو کنه نو ام پته لګی بیا په نوم کې دا چې لکه دا سړی په حساب کتاب وګیا ابجدو کې اګه بده تصبو باندې لا اله الا الله محمد رسول الله دا د نوم هم پکې وای بیا کسه ها جی تاسو چیلی کړی دی یاره دا د خپل عملیاتو خپل د چیلی کړی د څه شعر کنه چې ما په ار یو ذکر کې خپل توبه او با سفر ما د څه نه دا ما د څه نه دا ما وره د کلمې رونه یو کنه جی بالکل مرو بک بنو مرو بالکل بمرو صحیح دا رب ته مخامخ کی بالکل دا یو ارزی ژوند دی من چراغلی میو بربند راغلی بالکل او زوم بربند او زوم بربند ایمان بوړو بالکل ٹھیکار نو پری دی ګورا زدا ذکر اسکار نه دا خو کس ذکر نه جتا زمن کوم به غزه کافر شو ګور ذکر اسکار نه دا وزه کدا کسان ما سره غریبانه ناسب دی گاڑی کنه دا زما سره خواله راځي کنه ما زه به چاس کما ته دوار ته وکما ته دا د کار ما کول دا کار کول غوړی دا دجی یار پته نه لګی راځم صح ته سړی راځي ته دې ته پوس دګه چې مور خپل راځي نو نو څه بده نو دې دې کې څه غلط دا زما کیمرامن دی د چې کله مال راتللو کنه د ما ول ته پوس کړو چې واده دې کړه کنه دی وینا مې نه شکه کنه وې چې نا مې مور خپل راځي ژوند دي وي آو کیمرامن مې دی تاسو یو سړی ګرځي ته دې تا پوس وکړو د کومې قبيله اوس داسې نه دهشتګرد نه ګرځي یار خدای شته بس مونږ په الله باندې یقین ساتو او الله زم پالل والے دے بس او بے شک الله می پالل والے اسی غلط کار تا لا کو بجو مات کوي رب می مات نہ بیو سڑے بیٹری پٹری ہوئی جے الله می یقین دے گور شے دے کنا چہ ولا غوا ور کھڑے گا سڑے مرا وست دے دے کنا ولے پ گاڑی کی تم دے گور دا سم دا مکو کنا دا مکو دا مکو کنا دا دیر دا در کڑے دا کساب دے رسول الله غرز یو وا چادر کړو دم دوه خی ورا کړی وا خی را کړی وا یو ملګری مې او دا د بیګاړی کې سره ناشې دل ده نو ته ځان خبره مکو کنه الله پاک الله به راونی شي محمد صاحب الله به راونی شي په دې خبره کې به الله راونی شي ګوره ما ته ګوره ار سړی ته خبر زما خبره ته وکړه زما خبره ته وکړه حضرت ما نه نه ما دروغ ویلی ما دروغ ویلی نه ما کوم دا دروغ ویلی دي کنه دا دروغ ویلی ستا زما د خځ سره زما د نوم سره ستا څه کارو دا یو دا پیرین ته بچای ولی پیغمبر ته څوک چې ته زما د خزنه پیرن پاتې دا بچی چې کوم دی دا الله ورکه کته ورکی زه صرف تانه دا تاسو کوم صرف زه دا درته ویمه کرامت د اولیاء
یو حق دی دا زکریا علیہ السلام شو زکریا علیہ السلام د مریم مې په دربار کې کوم دې دو سوال کوي کنه دعا کوي چې خدای پاک کته مریم لچ کوم دې په دې ماشومان کې خوراک د جنت ورکې کنه رب کریم زستان کوم دې 130 سال په عمر کې مزه مالم یو زیرا کنه ولې سوال کوي سوال خو کوم دې دا خو جایز دی تاسو خلکو تنا دا به هغه خلکو لکه چې الله لبکی الله ته بغاړه خلاصې دا الله رسول ته بغاړه خلاصې چې کوم کار چې تکې کنه دا الله په امداد کې کنه رب نه نه دا رب هم دا رب نه علاوه نه ته ته ما د خځې سره خبرې کې دا رب نه علاوه نه دا د عملیاتو کار مکه دسی نه ولا کوس سره ما هو لا دعا د پر راشه نه هغه خو هغه نه کنه نو هغه ځمې نه شم نه کولای شي دا کنه ګوره محمد سی دعا له خلق وليان د پر راشه تاسو چې عالم نه ما تاله ولي سره دعا له راشه مثال دسی ما دي خبره موکلی ما وی د ملیشیا کې وکسته هغه چې کوم دې په چاپه کې غیر شو او ما ته رنګ په ټایم کې په خودی یقین وکم ما خپل رب ته متوجه شوم زه ما رب کریم استا سای عجزه بنده او ته ولا د خار وکه اغه لسمه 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 چې کوم دې وشو اغه سره د خدای پاک د مسلې نه بچ کو نو دا دعا چې کوم دې قبلې کنه قبلې دعا هر چا لکولې شي سید مسلمان په مسلمان له دعا کوي بالکل بکې جام ما ته ته دعا نه دی ویلې د عملیات ضرورت دی دا کوم نو عملیات خو ځنه کوم څه به حکومت هم نه دا خو دما دما د په دونه کوشش زره وسته ما کنه دا ته مې سبب از درشم ما ځنه مو درګار در نه شم درلې دوی چې نه ما هم ورته راشم ما ته ډېر تکلیف دی زما کاروبار بند دی زما چې کم دی زما بچی نه کیږي زما بچیش نه کیږي او چې کم دی په ماشومواله کې مري نو اسې دا سوچ وکړه کنه اسې دا سوچ وکړه لکه دا په اسلام کې جایز دی دا خبرې بالکل دا د شرک چې کوم د خلاف جهاد په کار دی زه د موشیاتو جهاد کوم زه د آیسو د چرته پوډر جهاد کوم دام یو جهاد تاسو دعا کوله دله نو د تعویزونو په اساس دا مو د صرف د کاروبار لپاره ما کی دا کاروبار که خدای پاک په دې سره رغه کیده دا اسی په تعویز کاروبار کی نو نه کیږي به خزه به کیږي نه کیږي به نه کیږي په خزه به کیده ما بزانه وو د درې په میدان کړه په درې په خدای یقین وکړه درې مې ځان کړې وې دې سره لکه بیا چې نه کېدو په بیا دی ولي ورکړه کوم نو دا خو چې کوم دې سره ماته ماته چې تړل شي خبرې چې مونږ ولې ورکړه او دا لاس روپۍ دې پکې ورکولې کوم دا او دا پکې بل چا چې بلاوت قوم مې او جی د کلمې مې مرورې پښتونه مې مشره مې زه دې ټیم کې کزه مثال چاته د دین دعوت ورکوم زه په سنت نه يم برابر ٹھیک دی کته ورکه ماشاءالله ستاسو پیغمبر علی السلام سنت پښتا په مخ باندې خون کوي زه بزه دي شیوم جزنا سنت یې مستا مطابق دا عملیات کار مکو الله دې عزت دعا خپل الله دې عزت در کې تاسو لا شاهد بھائی زه به تاسو نه يم کنه چې زه در رب نه ډیر موت مینه يم قسم دې بس مسلمان خو یې به در زه نه زه در رب نه ډیر موت پم پدې معنی یو کنه چې در رب زمانه دې ډیر زما مددگار دې زما ډیر مددگار دې ولی و بجې دا څه شی دی دا خو زفران دې سوچا او سیده جوړ شي ګور لکه تا اوس ما ته دوه پیر دی زه کې تا خبر اتفاق نه کوي تاسو یې زه دعا کوم خلکو ته دا خود دا یو خلک ما خود ته شي دی باندې ما دا باتیں په ولي کړي صرف دی د پاره دعا کې دا باتو څه ضرورت نو بس دا بغرا بغرا په خبر په دغه شو بده را پکره غلې خاجي دو په دعا کې خود باتو ضرورت نشته کنه خاجي از شته په کې تیر اته نشته په کې نشته کنه دا کار نور مکو زما روري ګوره کتي کې نو مال خو څه تاوان نشته کنه نو زما وته ضرورت نشته دی میکو نشته می ضرورت ته که یو خبر قسم ده که مو ضرورت ای ګور شه ده کنه زما دیش دی ضرورت نشته شکر الحمدلله زما خپل وسکیږي خه گزاره میکیږي خه گزاره میکیږي الحمدلله نن می جگم ده په ملیشیا کې هوټل سٹارټ کو وسنه نه مبارک شه خدای دی وبخه این دا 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 الله احسان نه ده زما درې دکان دی الته نو چې زما درې دکان اچ خبر کو نو زما دې څه ضرورت ده نه به کې واده را سره وکړه اچ خبر کو مې دا را سره واده وکړه دعا لپاره خلک راځي خبر راځي اخبار راځي دعا د پاره کله راځي ته بزرګ کو ولي دې دعا وس خدای پاک چې کوم دی خدای پاک په ما کې ځای لګولای دی کنه خدای را پاک ځای لګولای چې خدای پاک یو سړي کې ځای ولګي دعا د پاره د دعا ځکه نه خو مونږ نه کنه از ما بیا هم ګور کار دی بیا کمزور دی نه دی کمزور یو مې چې زه زما مور پلار ژوند دی زه د مور پلار خدمت نه کوم ته له دعا له درزم کنه خي نو د مور پلار دعا ما د پاره قیمتي دی ډیره قیمتي ده خدای دوستان نه دي ما چې کوم دی د بابا کڼ بغنې بابا یې چې ما در دوه ډیر شغال خدمت ما وکړو کنه نو دا غي په مسره کې چې کوم دی لکه ما ته خدای پاک یو دغه راکو کنه یو د ما دعا قبلي کې وس کنه ولی چې ته ما دعا وکړې کنه چې الله پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته خو کړه وسمه ته دا ګیره فریدا دا خو صلی الله نه شي دا کولای کنه دا غي په خلو مبارک باندې ما ګیره فریدا هغه چې کوم دی بیا بیا چې دا ګیره فریدا خدای پاک دې ستا باندې خپل رحم وکړي الله دې ستا سره خپل مدد وکړي امداد دې سره پړه کې ته خدای واچي چې ته دا کار وکړي
ولی جدا خخ کار دکانه پیغمبر اسلام سنتی خیلی نه بیا چه کنده پخو کی ماته وظیفه را رب العرش لازم ايه يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا واحد الاحد دا ما چگم ده خوب جي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر لا حول ولا قوه الا بالله الا العظيم كز قران ويلي بخدي يقين بخدي وك كان شاهد باي لك دا ماته نا خوب كر خبر دشنا دشنا زستاسره متفق کي گمو زستاسره متفق کي گما تتسوي كه زي منه مغشه خزدا زدا دا وي مكنه چي لك اوس مثلا ما خوال سخاكور نه سره روان شو ما خوال راجين زبه شړ مغسړي سداو بچي وروړي وبي کوم د مسلمانې ولار خدا د کومور پلاري ژوندۍ ورته بچي زم نرته دعا کوم چې الله دې ورسخه کا خود مور پلار نه دعا والا د مور پلار حق ورکا د مسلمان حق مخوا ټیک شو بالکل پدې سره متفق ما خو ورکنه د گاونډي حق مخرا حرام مکو پینځه وخت مونږ کوا چې کم کار دې نه سميږي د شپې را پاسا او رب ته تاریک کوا الله ته په تاجدو کې خډیر ډیر جاړه ما دې ته ونی دې ته ما خبر کوم مې رب ته شو ها مې رب ته کوم نه رب رب ته جاړه ما له خدا نه ویل خو دا ذکر والو دا ډیر لس سو ځلې به دا و ما ته وی کنه ما نه خپه کوم مرته وختي مې زه تا نه خپه کوم دا کار پرې ده ټیک شو وا در سره وکړه ټیک شو دشنا لکه دا بر سره د حقیقت چې دا وسه ما خپل یو سلام مې راځي کنه هغه ما نه ابا ما نه مدغه نه کې ولې چې دا ما چې خپل راځي زه په پچاس کم زه په روټي خو زه بس یو لو مونږ هم درځو خل راځه یو چې دا یاد وساته دا یاد وساته شاید بای ته ما د طرف نه تا ته دعوت شو نن نه څو په چیو تابانه څوک نه زره ته دی باندې داشه مګ داشه نه داشه داشه نه داشه نن نه ما ختم شو بس ختمه دا دی وعده ختم او چې ما ته چا وی بی کړو دی زغا سیم روانه ملیشیا ده سبا بس وړو باسمه او زم ملیشیا ده تاسو ملس کاله باد راځم پینځه کاله باد راځم دو کاله باد راځم خبر شوم پرمو وای شي الله وسمد الله وسمد کې دا کمالاتی کنه ګوره چې دا غیب زما خپل چې کوم ده د بابای سیم مبارک ما وی مایزه زر پیری ده الله وسمد وځي پکم ما ته بچی په دې کې ازمایښت ته مکو دا کار څنګه ازمایښت په دې خو له بلې باندې په وجود باندې بیماری بد باندې بچی به مري تا خبره تا ته الله ډېر لوی نو الله لوی دی خو د ما استاد په د ما ذکر ګوره غما ته وي ما ته 130 125 ورته وایا ما ته خپل بابا یې سیم مبارک وي 125 ما زر پیری ما زر پیری دوم الله سمد وي بچی به مري نه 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 لکه ازمایښت وي پکې دی هغه اغه راته وي وای ازمایښت پکې دی بس از مې دا سده کنه وای پدی باندې پیرن قل هو الله وحده الله الصمد بیا غشنا او سره بیماری ولا راځي ما شوم ته کنه الله الصمد ډیر مو وای امیر صاحب امیر صاحب امیر صاحب د شه کنه ما دا شه پرې دی دا ما ختم کړم دا یو ختم کړم ګرتیو کا نه نه تاسو ته مرګ ته نه کوم صبر کا د شه د شه نه نه د شه مرګ ته نه نه د شه مرګ ته کوم او ګور دا یاد وساته زما ګور زم پښتون نه مزه کو جولانه ما زم اصل مومن نه مزه پوښې زما مننه نه نه دم کیدل زول در کوم نه کدم زه نه نه دم کیدل نه در کوم دم کیدل ول در کوم زما دم کی څه کار دی زه شر خونه کوم زه بزات کوم زه تا دا مې کنه چې زم پښتون یم چې نن نه اخو دا کار ما وګ کنه بیا زما ته پښتون ما وای بس نه خواسته شته منم خدا نه چې لکه اوس مثلا لکه مثلا څوک چې دوا د پر راځي څوک چې کم دی ما خو له میلمانه راځي ناغي له بزه روټه مور کوم چې به مور کوم وب مور کوم دعا به مور کوم د پښتون وای زه تا میهمان نوازتا بس زما ساسره زما ساسره د پدی باندې زما ساسره شهید بھائی زما ساسره پدی باندې دغه شو چنن نه خونه تر دا مات کړه دا کی بار مات کړه دا شی ختم ختم دا دا نن نه پښت ما تا شهید بھائی خدا یقین وکا کنه ما وې زب د سره ملاوي کوم کور ته ورزم دل خدا یقین وکا خدا نه خدا نه سانا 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 زکا تر سره بد وکلا څنګه مې نو بدر سره دا وکړه کنه چې ما ته بده الته ویلې په ټلیفون باندې راته ویلې چې دا شی مکوا دا شی مکوا د شي نه خلاص خیر دی دومره کوشش ته کورنګ راوړو خیر دی الله دې خپان شي مشر خیر یې ونه کې کتون کو زما پلاس کې چې کم ګېډې دې د ساختونو په ابجد علی کې شوې دي دا د پیر سی بغا کار وو توبه وستلو عملیات موږ ته پاتې شو سره د سرار سومره پیریانو زموږ شو او زه به باقي کار موږ کوو پدغه پیریانو باندې خدا سے پیریان بغیران نو نو موږ سره چا غپو لوګو واسه چې کمرا شي د چا سره زری د چا سره 500 وي خو به تر خبره داد چې توبه وست لدا شرک دی او د شرک نام چې وسړه توبه استغفار شنو دا به تر خبره زکه زمون کار هم داده خود پیر سیب سره موږ دا وعده وکړه چې تا پروګرام با سکرین ته راځي الا برازي ک بیا موږ ته معلومات شو چې پیر سیب
بیا پیری او خابیری جنگی او کار پکین انشاءاللہ بیا بان قریب دا پروگرام تاسو گوری ہو چی کلا دا پروگرام تاسو کتو متاوستا دی معلوم ہے چی پیر سے بیا خلاف ورزی کردی دنو پروگرام میرا لے دا اگا کتاب دے دا کمنا چی دوی زماوستا تقدیرون بدلی ماو تالا خزے کئی ماو تالا کاروبارون کئی ماو تالا دا قبرون تاویزون روبا سی دا اگا کتابون دی او دا کتابون منگ سرم دیر شو یقینن کزی کور کے خرسو منو پا دلو دی ماں سر زکر دا بلا پیران نمائی اوڑل خو پیر سورت پس بیا کتاب لاس کرا والی دوی بیا دا کار شروع کی سکتے کڑی را بیدری غا پیسا دا دا دی سرم ماشید خان شاید اجازت را کی دا اللہ پامان